محترم ہود علاقی معزز و عرد کو کل چل رب العالمین دنیا کی اولن انسان بابا آدم علیہ السلام پیداک نو انسان او ولنه او د انسان ژوند بغیر د زنانه نه تیری ژوند تیری ده الله عزوجل داغه پختینه د اغه زوجاو بیبي پیدا کړو ابل ورځ یو الک بیان ما وريده د سي کالجی شکل وی ویلی چې دوه نظریې دي یو نظریه دا ده چې د انسانان د خور او د رور د ملاوی دلونه پیدا شوي دي او د خور او د رور نش په پیدا شي اغډر به ادب الفاظ ویلي ویدہ ارمونی دویمه نظریه دا ده چې انسانان د بيزوګانو هغه کی ترقی رالودا غینه انسانان جوړش دا یو نظر یو د مسلمانانو دا د بلد نور خلکو ده او عزت مند په دې وخت کې زمنګ د دې امت په ذهنونو صرف دا کوشش روان ده الحد الحد ستوي چې وینسان بالکل د اسلام هر دین يهوديت نصرانيت اسلام د سرشت ده نه د دینه منکر شي الله نه اخرت نه رسول نه منکر شي په دې تعلیمي هفته ته بقا په دې پڑھل کې خلکو باندې د مهنت روان دي دا خود مسلمانانو معاشره د څوک د سینې شویلې ته ځ الله نه من منعو ذ بالله ان دمون ان دمون به خلق وښلی په یونشتو کې بعض کسانو ویلو خلق په خختو او په کانو وجل د اسلام د معاشره د وجه نه دی دغه غنشي کولې نو دغه تنکین او جوان د په ساده پختو کې لګیا دي او دا امهت بلار کی چې ادم او بلې خور به به هوا او خور ور ملاو شو دا نسل پیداش او بیا وې خور ور ملاویدل خو حرام دي ناروا دي دا چا ویلې دي کم آیات کې دي کم رسول ویلې دي یو لاکھ شلیر زره کم وزيات پیغمبران دا چا ویلې دي چې بې به هوا د ادم علی سلام خور و خور خو اغه ته وې ضرور او خرد د وانو مور او پلاری یووی نسل ته وګوره مسلمان ا ادم علیہ السلام جنس ماده ونه رغونه هډوکی غوخه دماغ د خاورو نه جوړ دی مخ کی یو انسان شتنه چې دې ته پیدا شي نئی پلارشت نه یمور نوبېبي هوا د کمز نه د خور شو د خاور نه جوړ ده امدا د زمتي د دنیا خاور راج مشه د مختلف علاکو او د اغي خاور کې الله رب العالمین او ور واچولې اغه خټه جوړ شو من تینن لازم سلیخته پیدا که هم بیر شو وی په دا, دا, دا بیا او چا شو الله د دد الله ش جوړک بیا یې په روح واچو د ادم علیه السلام خلقت اضا په دنیا کې هندو سیک يهودي نصراني چې څمره دینونه دي دی د ټول منی چې زمونږ بابا ادم علیه السلام د خاور نشته شوي د انسان نه نشته شوي ته انسان نشتنش خوري د کم زینت ده شو او بي بي هوا ددن الله پیدا کړلا تو ولتن اصل نو چې خزو خاوند ملاو شو بي بي هوا پیدا شو اغه ته بي لروي الله د دغه غخي نه پیدا کړا په بدن کې دا نه راخيږي د دانې نه ډیر سره اوزي الله د دا دانی په شکل کې بيبي هوا د ادم عليه السلام د غخن را وستله نو نه لور داونه خور دا د ستا ذهن چا جوړ کړي دي ها ته کې وې دوه نظریه یو نظریه دا, دا چې انسانان بي سوګانو بندر او شادوګانو نو د ستا ذهن دغوي ادم او هوا ضروره خور نو روره خور مورو پلار غواړي د دو دوی مورو پلار چرته دي ادم او هوا لور او پلارم نو لور او پلار تولد تناسل غواړي پمینسکی بیبی غواړي د ادم علی سلام خزا کومه چې د اغینه لور هوا پیدا شو इजਤمن دو خبره مې د دې ځنه کوله خدام زهن تراله دبا یانو نه لګیا دي زمنګ پچی بونو کی منسر پراته دي راو رسیدل تاسو کې دل تډیر تعلیم یافتخلک ایجوکیټډ خلک ناست زما عزتمن دو الہاد چپروان د چپا, چپا الہاد ستوي یو سره د الله نن کر کا د رسول نن کر کا او د دین سره تعلق مساتای خدای الہاد وجسده د دې الہاد لوی سبب هغه مولا دی چې په منبر خوبونه بیانای په خوب کې ادم علی سلام سره په ټلیفون خبرې کړي خوبونه بیانای پلان کې راغې پلان کې اوې پلان کې له نبي عليه السلام په خوب کې پټکې ورکړنه او هغه پټکې وسره وسمشته نو زو نسل باندې کافر مهنت کې کا واقع ان چې د زمنګ دین نه دي زمنګ په دین کې دامن غړتې د کوسلی خو نشته الحات زوانان زی ولي ده ارمولا او د پیر د لاسا چ دا روغ وای چې ما په ویخه پلان کې سره ملاقات یو پکې د موسی علی سلام سره ملاقات کړی دی عیسی علی سلام سره کړی دی عائشہ رضی الله عنها سره کړی دی او جبرئیل امین او میکائیل تکاوا چولې دی هغه مخلوق چې نه خوراک کینسکا کوي دی او تکاوي چې د دس خلکو د لاس خلک الحاد تر وان چې ذاخذ دین نه دی دا کومې کوشلنه ده دا خو ټوګه دي دا خو منګړت خبرې دي نذ دوو کسانونه الله رب العالمین د دنیاشتکړه ادم او حوا ولي ليشكن الیہ ببزکه پیدا شو چې د دوه سکون جوړ شکور جوړ شي دا غینرستو وخرا روانو الله رب العالمین په دې طریقه مخلوقات پیدا کول دینونو ډیر تیر شو او خياران او خياران خلق د دنن زمانی چې کوم پروفیسوران دي ټول نه یادوم او ځان تسوي او په دې ټیویو او چینلونو نشته د اکلیت او کلیت او کلیت خلکو د دانشور دي صحافی دي دی او ډیر فلاں کې او خیارده دا سقراطمو دا بوکراتم تیر شوي دا افلاطونم تیر شوي دا ارستوم تیر شوي دا ابن سينام تیر شوي شو دا خلک ټول تیر شوي دا ديغي اغه او خیاران او اګهجوکیټد خلک اګه تعلیمي افتا خلک اګه نشورانو نظریه دا و چې خزه زنانه ستوي وای زنانا متاعد متا ستوي د لوخ وینځلو کپڑا چې غوړا شو او ډیران ته وګرځو هغه د نشورانو ویلي د خزې مقام کپړه لوخ په صفه کا او چې فضا پکې نه و ډیران ته hospitable وګرځو د دې خلکو خزې ته مقام ورکړو تاسو د هندوانو دینو ګورئ زنانه پکې ستوي زنانه پکی ختم شو زنانه حقوق نور کین رسول الله علیه السلام چې په کوم معاشره کې الله نبی را مقرر کین په هغه معاشره د عربو قریشو کې جزیرت العرب کې د زنانه مقام صدې د زنانه مقام وې سپلې دا چې ترسو روغه او تاسو سره سات درکو سپلې دا او چې خرابه شو وښله ذل بې کاره شو نډیران ته غورځم او یاي تلورت ورواڅه وتنور په ګرم ک عربو زنانو ل میراث نه ورکو ولی خزانه تور او چته ولېش نه جنگ او قتال کولېش رسول الله عليه السلام صحابه او ته فرمای چې تاسو به د زنانو سمره قدر کو زنانه چې بکله خاوند او فاتشه غم پراغه حادثه رااله د سر سوره الله واغست کون دب شوب اسری شوا د زنانه عربه تزانت شاعران ویلي او خياران ویلي يوبل کمرد کور نه بهر د لوحو يو چوپال و جون کو د زنانه په کې بند کړه او خوراك ساک د سپیپر شان په دروازه مې وته کې خدا لا س سره نه لګاو خبرې سره نه کولې ملاقات سره نه کوو د مخ وینځلو د پاره او بنور کولې ولي د سپېره د سپېره نه وي د دې خاوند بنمړ کېدل دا د خځې مقام رسول الله علیه السلام دا حدیث بیانوي وې دغه ځنانه به یو کال په دغه چوپال کې ناستو په دغه جنگي کې بناستو او په دې خیمه کې بناست په دې باندې مخ ته او به اچو الحرام د دې سره خبره یاتره د رحم حرام وي الله کې خواوند او غس د خلکو ظلم ته ګوره کال پس چې بروتله په افتکه په دوه ورځو کې مونږ څومره خیرن شو او یو کاله یو زنه انا ناس تناستناستاو دی مختهوب وروانچ د دې زنه نه د لسنه بسمر توري دا مخبسي وې دا زنه نه په دوم رخيره نشوي و چکه له به را وستله حیوان به وته ودرو د حیوان مخ ک درې پچمه ورکړې د اوخان یوا دوا درې اومه غورځولي اعلان به شفلان کای زنانا د عدت نوتا او اوس دی حیوان پوریزان اومګه لاس بدن به پورې اومګه دمره خیر او بدبوئی به وا چې اوخ او حیوان د دې بدبوینه به په غزا کې مرش دا د زنانا مقام دا د خازم مقام په کورونو چنده لګیدلې وي تورې چنده وي یو شریبا لسل شل شل وینځي ساتلې او په ریباني آمدانو پیسې ګټنی نمائش دروازه په کور کې نه و جندل دي نشانه و کدی بدکارې ته زړاوی دي کور تر آزاد فص جما کا و ته تاسو کې انکار نکې خلکو به پیسې ګټنی زنانه مقام دا یو سړی به شل خزه کړی وې شل یوابه بيبيوا دا نور له سپوړان دي وي دا مقام دې زنانه لې عزت ورکړم نسوارو ایسایانو چې زنانه بيماره شو په میاشکې لم يو اكلوها ولم يشاربوها خوراک سکاک په ور سره نه کو د سپيرانا د انا يهود دغشن اسلام راوي اسلام زنا نه مقام ورکاي د كم شروع شروکاي الله رب العالمين اسلام کي زنانه مقام ورکاي سنگ مقام ورکاي اول نمبر زمان ابي بد سنانه قدر كي احترام بكي ځوانۍ ته باندې ګوري خوښۍ ته باندې ګوري د پنځو وشتو کالو ۲۵ سال نوځوان نبیبا د ۴۰ عمر د سلوې وشتو کال عمر بيبي خديجه سره نکاح کړي چې د زنانه عزت پیدا شي څوک دا ونه وایي چې دا بډای ده او بيزتي ونه شي بیا رب العالمین خپل نبی ته ځامن نور کوي بيبي فاطمه لور بیبی رقیه بی بی لور بیبی ام کلثوم لور بیبی زینب رضی الله عنهن دا نوړې ور کړ ولي خلق زامن خوخی د لور سو قدر نه کئ الله د کائنات افضل غره انسان ته زامن ور نکړل او نوړې ور کړل زنا ناس ده یا خزا ده خزرکور مشرش مقام تغوره عزت تغوره غزوۃ خیبر ده د خیبر معركه د اسلام د هجرت وم کال ده په غزوۃ خیبر کې د یهود زره اناونی ولې اسلامي قانون دا دی چې دا وینځه یو وینځه سفیا په نام باندې سفیا د رسول الله علیه السلام تمیل اوش د سردار حوی ابن اخطب مولا سردار لرد میاشتو میشته د وادنه کې ناويم ده خاوند دی خاون گو وجلش رسول الله علیه السلام ت ورکړې شو هغه آزاد کړا او مہر همدغه ازادي مہر شو صحابه کرام فرمای د اوغنه رسول الله علیه السلام پر د تا وکړول شفیا رضي الله عنها زمنګ د ټول امت مور و ام المؤمنين نوخته نو خاتله نشه زنان ده او خدند رسول الله عليه السلام د خپل خپدا سيودره ولا رحمت یکړه او د پتون کي خود او بيبي صفيه رضي الله عنها زمام با پتون باندې خپکه ده اوخته او چاته شاورو خيجه وا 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 او هغه به سفیر يهوديه او پوي او عالم و زري کپړه واغسته او رسول الله عليه السلام پخپم مبارک اور واچول در رسول الله عليه السلام پخپم مبارک باندې خپنه غلي ولې دا خپي د تل د پوند خود خاور سره لګي نو هغه خپل ګونډه در رسول الله عليه السلام پخپ باندې کېفل څخه پېن اقدم بیا د بیرانش اسلام یې خزل سو ور کړی دی د موت هم نه وی کړی د دنیا لوی عاشق راگیر کده سن شکوونی د کائنات سردار زنانه خپل خبرماته چې زنانه په سورلې ته اوخته او چتش خزه د زنانه دوم ری عزت ور کړی کله نه کله بدا نوروز نه انو تنګوله چې ابنته يهودي هدا يهودي لوري زکه پلار خو يهودي دی په نسل په خټه يهودیا ده نبي عليه الصلاه والسلام ته شکایت وکړي چې زپه دي خفاکيغم هدا یماته وایته ده يهودي لوري زه هم مسلمان یم اسلام دی خزل سمره مقام ورکې نبي په دي خپل زنانہ سمره خفاکي او سمره محبت کړي ورتوي زدر ته جواب خېم چکه لته تاسو کوی چې ته د یهودی لوري جواب بداسي ورکې چې نه زد نبی لور د نبی وراره او د نبی سوجا او بیبي او خزيمه دا د هارون علی السلام په نسب کې و د هارون علی السلام مينکا د اغلور او تر می جلیل القدر نبی موسی علیه السلام او خواون می محمد الرسول الله صلی الله علیه و سلم ست په شان نسب <نصاب> وې <وشو> څوک خودلش چپلارم نبی تریم نبی او خاوند د نبی زنانه یا بموري رسول الله علیه السلام ته صحابिराه یا رسول الله علیه السلام زرالم د جهاد د پاره مپ جهاد کې مجاهدین سر نوم لیکل او ترکت ابویہ يبکیان خوت راتلم مورو پلار م جړل چې مزه بچی شهيد بش هرې مې پجړه پر خودل خو ځه جهاد تزم رسول الله علیه السلام ورته فرمایي چې لړشا ترسو پوری دته مور په لار نوې خندولي جهاد باندې که ففهما فجهاد د مور په لار خدمت وکړه الله د جهاد عمر اجر درکای او بیا یو فرمایل جنت غواړي مور د کنه خزه ځلانه به یا موري شکلونه بدليږي یا خزه شي یا مور شي یا لوري یا خوري دا ټولې زنانه دي زمند دې ټولو سره رابطه ی واسطه ژوندم تدل وی فرمایل مور دا ان الجنت تحت اقدام الامهات و امته ک جنت کټل غوړی دمیندو د خپو د خاورو د خپو د لاندې د خاورې د جنت حصه ده یو استاد په مدرسې شاګردانو ته وی چې بچو په جنت کې میوې شته انار رمشته دي قرآني کریم ذکر کړی دي انګور رمشته دي کېلم شته تاسو د جنت یو یو میوهه به ځان سره راوړئ چا نا راروان کړی چې د قرآني کریم کې راغلي چا انګور راروان یوو شاګرد خاور راوړل خپل استاد ته پیش کړو استادو ته وی دا خو میوم نه ده دا خد تا خاوري راوړي وي استاد رسول الله عليه السلام فرمایلی دي چې د مور د خپو د لاندې جنت وي اغي خپکه خدا مخاوري راوغستل د جنت می ودا زنانه بیا لوروي لور, لور حیثیت د زنانو ده ببي عائشه رضي الله عنها فرماي يوزنان انا نانو وتلن دور سره نونه دي کونډه زنانه سوالوک سوال غرو سوال محتاج ما چوکته زمنګ پکور کی یوکه جوړه پیدا شو عجيبه کور دي د رسول الله عليه الصلاه په ټول کور کی یوکه جوړه پیدا کی کجوره را واغستو دي زنانه ل مې ورکنه زنانه مور کجوره را واخسته په من زمې نکړه نیمه یوی لورتو نیمه بلیت بخپلې و نه خړله ځان یې وګه پرې خوده وې ز دې منظر حیران اکلم چې دا مور معجیب شی دی ته وګوره کجوره یاو نیمه نکړه خپل هم نسکل نو نوتې ورک رسول الله علیه الصلاۃ والسلام کو ته تشریف راو ما ته قصه وکړه چې د سيزه نانو او داسې وکړل رسول الله علیه السلام فرمایل مَن اب تولیا بهذه البنات چاله چې الله امتحان پراولی د نونو او لريانی ورکی او دونو نه او په علی په حیا په پا عزت راغټی کې دو دو و ایلا کُن سِترا لهو مِن النار غنونه دلوریانی چې څا غوپالهلی خرچه په اوکړه نفقې په اوکړه دداو د جهنم په مینس کې د قانونو پردې په د جهنم حرام دی منګوی پلانکې سپېرې د ټولي نونه دی ورونه ورپوري خان د پلانکې الله په جندل له ټولي نونه ور کړی او دوورو نو لنجاو ومنګه جرګه کیناست دا یو زامن دیرو که زه شنوړم وی یا بنوي خو زامن دیرو ادب ال یو زوی او ټوله نوړم دا د چاچې زامن دیرو دلکه دې بدماشي کوله پرور باندې زکه زامن دیرو نو په خبرو خبرو کې ما ته وای دا د زامنو پلار دا خپل رور یاده یو یا مشروم دی وو دا الله پېجندنه دې زکه خو ول نوړ ور کړی دی ماوته وی له لو تعالی السلام هغه نبی چې یو زویم نشته او ټولینوړه الله پی جندل نو الله ته محبوب انسانو زمن ورنک د کائنات افضل انسان محمد رسول الله علیه السلام زمن نشته او ټولینوړه دا الله نه پی جندل په د الله رحم کړی مو خو زامن تډیر خوشحالی غوځک کچې پیسې ګټي دا زامن چت بوداش یو پدې مخبل پدې مخبل پدې مخه ارچ خپلې بیگم جانانه د ترخنه نیولي چې دا وساتم دبا می تورې پلار بيماري د شنوڑشتدې چې د خپلې خرچې نه پیسې ساري او د پلار د دواې د پاره را لېږي دشتہ زوی خبرم نه دی وا دا شویلور راشه د پلار تنه است یو جاړیو ډاکټر لی بوزي مخه پکې غوڼو باندې امتحان نه دی عذابم نه دی د الله رحمت چې دې توانونه په आलेلې دبل حدیث کې راځي چې یو لور دی او پاله جہنم در باندې حرام شه تاخد الله تقسیم دی چاله بزمن ورکې چاله په ټولینو ډا چاله په دوانه چاله په یوم نو ورکه دا فیصله دی برن را روان دي زما اوستا او د ډاکټر او د زنه اناو د تویان په دې کې اسلاس نه رسي که زمن په پیسو وي نو دې هغه ټول کوم مالداروبه یو زوی یو لور نه وي وس په ډیر ډیر زمن نه زنه انا یا بل لور وي لورته سومره مقام ورکه ایزته ورک په میراث کې د رور سره شریک شه ملحدین او کفار کې تراث کې چې الک رور رپی علی او خور اتانه علی د ظلم نه دی وزما مسلمان روره زنانه سره یو زميراث لري د پلار نه بس بس د کميراث زنانه د پلار په میراث کې اتانه نیمه واغستا خو په شریعت کې خاونهم چې کله بچی نوي نیمه التعلی او یا اتمه حسابي بیا د بچونه شپګه محاسبهوالي بیا د ټول حساب چې راځم کی د خور حصے چې علی او راځم کی ضرور د حصونه په 15 شپک بر خوځيات دي زنه نو خرچوم لکه خرچوم د سړی په غاړه اغيل داني مم طول زنا نبأ. با موري لوربي خوربي او خزبي اسلام ولا مقام ورك عزاتي ولا ورك يوم مرتبه ولا ورك نن كفار لجادي حقوق نسوة من خزوت حقوق وركو أزادي نسوة خزول أزادي وركو داسو خوځو سره ظلم کوي کورونو کې بندي کړی دي برقي مور چولې دي ازادي پکار ده سړی سره په هرڅ کې اسوالې حقوق ورکاو ازادي مارچ ثورات مارچ فلان فلان دا چیوي دا ازادي ده چا ده دندن به قرب ده دا د یورپ ده دا د امریکې ده دا د يهودو نو سره ازادي ده اروی چې موږ څنګه نه نوو له ازادي ورکو برابر مساوي حقوق ورکو تاریخ وګورې دل تډیر مرګری پړا لیک دی د امریکی په تاریخ کې تقریبا 390 بزیاټ کلونو نه زیات تاریخ به وي تقریبا 290 بزیاټ تاریخ وګوره ترننپورې په امریکا کې اوسه پورې صدر خزانه راغلي زان خبر کا مساوی حقوق دیته وای چې په ملکي وزیر اعظم یو سره نو یو خزانه ارمی چی په یو سره یو خزانه چیف جسټس یو سره یو خزانه اي جي بي یو سره یو خزانه ديته مساوی حقوق په موږ باندې سوزل تر را واست نورم سو تر یاني لګیا دی غټي کیوته برابرای چرا باندې بیا را ولې خو د امریکی په تاریخ کې ترننه پوري خزه صدر نه دراغني پرزیدنت چوتو یې نه دراغني تاسو معلوماتو کې ولې هغه ته په دغه حکومت نشي چلو ولې الہ دوم رئستیت استعداد نه لري ورک د هغه د ازادۍ چغې دی شرو دی د موږ په وطن کې هم خزر اوزی سره کونته راوسی بناري وت وسري ازادي مارچ عورت مارچ مې را جسم مېري مرزي زما بدن دي زما مرزي ده و مسلمان او مسلمان خوري امور واوره يورپ امریکا غرب او مغرب اغزان اور او ليوان دي چتا پکور کې مستورا با پرده نه پريدي حقوق د دا اقوی دادي ووره زنانه له څه حقوق ورکې او خلک ملكون وګوره مساوي حقوق پکې نشته سره اتګینټې په یو فکتری کې کار کوي هغه 80000 تنخواه علي خو چې زنانه په شومره فکتریانو کې کارونه کوي هغه 30000 تنخواه علي راشد دی خپل ملک حال دی وګوره په پرایوټ سکولونو کې و ګوره چې چرته موږ د تعلیم دا وکو چې دلته خراناو او پوی د دا دانشورانو نشته لکه د سړی تنخوا و ګوره او د مس ترور تنخوا و ګوره چې مس ترور له شو تنخوا ورک ولدا مسیان په دې پرایوټ سکولونو کې دیری پیسې لګیلې تنخوا کماله مساوی حقوق و دی ته وای چې د خزه او د سړی او شانتنخه ور کوي ولکن کفر دا څه له دا حقوق درکې چې زنانه دراوزي په स्टेज دی غړشی د مديشي خلقت ته وته وګوري د د مغرب د د یورب حقوق دي چې زنانه د کور را وستل شو او د زړګون سړومخه تا او ګړاوله شو له دغه حقوق زنانه ولورکې تاسو به سفر کړې د لاور د فیصل آباد د دا ګجراواله داسې د دا کراچي پوری باځي بسونل پخې کې زمو مسلمان اخر کلندر ده صدا کلندر دوی هوت ډېر خونوونه وي ایئر هوستس پلان کې داسې داسې الفاظ له خې استعمالې زکه دم تسوي فنکار سنگر هنرمند ګلوکار نوم بدلی هر عمره دې كتبلې عمره خرده د مغرب د یورپ حقوق دالي چې زمو مسلمان خور په بس کې کلندر د 40 بایلس 30 لس سره نو کرا او طولته دوله یو د تند 5000 ګوري کده بس په اخرې 60 کې سړې ناس اواز ورته کوي چې سیوت وته نه زڼګاړي کولې شي دا پدی بسخه کت او پورتاځي د لا بسکټ ورکا اغه له اوبه ورکا اغه له پپسي ورکا یو زنا نه د لاور نه رانه او د پی خبر په اډو کې د ډرایورانو کلندرانو سره بشپوي او د پښاور نه مځي په لاور کې په اډو کې بشمکي او د تریالیس سلو نوکرای او پردیسړی به ورته ګوري دغه د مغرب او د امریکای حقوق دي حقوق ورکو زنانه پجازونه کې نوکرانه کړی ایر هوستیس پجاز کې ګرځي چې ال شراب ورکی چالو ورکی دغه الله قهردې عذاب دې غضب دې یو زنانه یو او یو کور کې د پلان او د مور خدمت نه کوي یاد خاوندو د 15 پګو بچو خدمت نه کوي الله د 40 43 پنتانی سړونو وکړه پکور کې د مور او پلان خدمت نه کوي 50 کې د 200 300 او 450 500 کسانو نو کړو حقوق حقوق نشتا ومسلمانه خوري او موري پتا په سګټي سر نکښبدل شو مقصد یو دی د مکی مشرکانو جندې لګولې د بدکارو زنانو په کورونو اوننن ستا په وختو ستا په مخ ستا په شوندو ستا په جسم روپې غټي یو دکان مې ولید لوار پکې نه ستیدنه د لوارې دکان دی او بهر بوط لګېدلې پاګې یو خسته زنانې لګېدلې د زنانو د لواردو دکان ست تعلق ده ولی چې خلک مایلش د لهرې تیډه کې شو بره نه شکایتله بره یو طرف ته مسنه شکایتله د روپي ماچس پاګیم زنانا د پینزور او شیمپو پاګیم زما د مسلمانې زنانه وخت چاپتي ولی پتا شو پیسې ګټي حقوق نه درکې دا وګې ته کې خلک د هر زناور د تاسو نه نو بي عزتي تناستي حقوق ته نه دي نس سو وخت کې وای د زناور رهوتل ګدړان لیوان شرمخان او سپي اوزمري پړانګان لارې سرکونه بند کړل موږ در نه ورکو احتجاج کو سرکونه بند کړولې یره د دې ګډو چلې سر ظلم روان دي مالیک ور سره یو ور سره رواني او شپې مو سره رواني او حفاظت کوي د شپې په یو باړ او باړه کې باندې کړیو دیوال دی او څوک یې دار دی د دا خپلو دوی د دو حقوق سره لوبيدي او د خپلو دوی په ازادۍ باندې سوالیا نشان دی پرې د چې د غړې چلې آزادي ګرځي او کولاوي ګرځي غړې چلې خبرې شي ښاغ ته له وان څومره خلک دی ته ځناور څومره خلک دی دز ماریو پلانګان څومره خدي زمنګ د حقوقو لپاره چغوي سرکونه بندي احتجاجونه کوي حکومت مجبورش اعلان یو چې ګډیو چلیم بس پرې د سپو په شانتي لارو کې دي ګرځي ای سارول می سارول نشته څوک یې دار دی وسره نزي چې ازادي ورکړه خبر راغې چې فلن کیزي کی, کی؟ چیلې پرته نه مشتاو نه شرم خوڑلید بل ځکه ګټ پروت ته سره چا خورلې دی بل ځکه چې لیدله سنت کټ شوې دی پلان کې ځکه چې لیدله مړه ویناتي زمرې سکلې ده او مسلمان خوره امور د حقوق نسوا د آزادۍ دا, دا چغې چوي لیواندي مخبله وجدي زنانه په کورونو کې ناست دي د حملې د पारा د چکوونو د पारा د خپل خواښاتو د پرسته د آزادۍ چغې وي سردا آزادې قوم نشته دا, دا و کې شوېلې و دې دا شرم څخه د سپې دې د زن آور دې تاسو خړلو تنه استه قوت چې کور کې ناشته په بورقه کې د سمانی فرعونم چې راشي تا ته بد نشي کتلې خو چې کله تا نه بورقه وګورځي بدلارو کو سو ټولو فران بتاته ګوري خپلې 5 سال ورکی یو تافيده پزمک پر وته په کاغذ کې بند ده نه میږي راضي نه حشرات راضي سم نه راضي کومه ټافي چې کولا و ده او پزمک پر وته د میگو قطارونه به وته جوړ نې زمند اسلام زنانه له حقوق ورکړه اسلام زنانه له مقام ورک زنانه له عزت ورک او دا د قیامت علامه د حدیث کې راضي ځینانه به د خاون سره په تجارت کې شریک ش اوس وخت کې زنانه کاروباریا نه په دې بهر ملکونو کې ماجی مارګری موږ ته قشکه وي په دې قانونو کې سړی نه ټولي زنانه نهست حالات د سره روان دي دلته پم پونو کې به زنانه بیا ولاړي د قانونو کې به زنانه نهست ولی په دې خلک پیسې غټي د دې په دې چهره باندې پیسې غټي چې گا کر شي کස්ටمر فرش خو ژوند مندو د کفر کوششونه دي د يهودو نسوارو کوششونه دي تاسو خپل تاریخ مه راوي تاسو خپل مين دي مه راوي کفر بلګیاوي چغيبوي د ازادۍ پنامه د حقوق پنامه تاسو بي ساتي تاسو ګړډي تاسو نه لو پټ غورځي تاسو نه حیا اني خپل ملمند خپل خووند خپل خووند خپل نیګانو خپل اسلاف او تاریخ ژوندې کوي پتا شو کی عجيبه جیب زنانه رښوی دي د دې اسلام لپاره دمره قرباني ور کړې دي چې خپل خائشه قربان کړې دي زنانونه قربان کړې دي ام سلم رضی الله عنها زناندا خاوند دې انس ابن نظر دا مالک ابن نظر کافر دي ام مسلم دې په نوم کې مډیر اقوال دي ال رميسا فلان فلان ډیر نومونه راځي خو په ام مسلم مشهور دي خاوند کافر خزم مسلمانه وړو کې بچې انس مشوم دي خبر کوي مور توي بچي قل لا اله الا الله کلمه وایه بخبر ولجب ماتي بلار کور تر اننه ودلې خزي ته غوسه شي زويره لمخره بوه ته خو خراب شوي مسلمانه شوي چې څوک به مسلمان شوي دا خراب شي داسره کور کې تنگ او ژوند د خنو به هر لاړه چرته لار کې مړ شي ام سلم کون دشنه چکه لذ انا نکند شو الله حسن ورکړو اخلاق عرب او حسن تنکه تل غیرت تبعکتن چکه سنان بهادر اد او غیرتی ده غیرت په کی اعلا درجه کی بهادری په کی اعلا درجه کی جر گور پس ابو تلحره ولي گل ابو تلهم په وخت کی کافر ده چما سره نکاوکا ماسره واد اوکا چکلا ابو طلحه دې سره جرګه کي خبرې کوي چې ما سره وادوک دورتوي ابو طلحه زما استانې کان کېږي زم سلمان تکافر ابو طلحه ته چې د کم بوت عبادت کې هغه بوت د فلان کې خاندان غلام حبشي غلام پتر کاڼې کې جوړ کاڼې د وی ترا شرا وی ترا شو بوتې جوړ شو ګور په وو لگے د بوت سوځي دعوت ور کوي اوس دې شړي اغلاړ بیا ور پ سراغه چې ما سره وادو ورته ویا بوتلھا ما مصلو کا یور ستاپشانت سړې سوک نو اپس کې ډېر قیمتي سړې او خيارې اقل من دې پوې خو یو خبره ده ته کافری زه مسلمانه زه ما واست نه کېږي ابو طلحه کته مسلمان شوي زه تا نصرہ سپین چاندی سونا سمنونه دا هیڅ هم نه غوړم ستا کليمه ستا اسلام زما مہر زه تا ثروات هرې زنانه ارمان دي زنه نه غټهرمان ده چې په دې غړه کې لکسر پره پریوزي په دې وګونو کې د سرو والي په لاسونو کې بنگړې وي خو نه سامانې په نیچرې خوله کمروي د هرې زنانه ارمان دي زګوي ته نور سدي دقه ژوند دي په دې الله خوشاله کی خو هندو منندو 160 سمشارانه من دي وي خو اه شاد نفسانه خو اه شاد د کلمې لپاره قرباني ابو طلح الان الله د پزړک اسلام ورواچ کله چې کلمه ولا مسلمان بیا یې چرګنا وله گله ام سلیم ورتوي زم ما او مغه زړه خبره ده ته مسلمان سرنه تولینا جدادنا پټه نا درهم او دینار نه غوانم د ستا لا اله الا الله دا د شروع او د سپینو ماته غره ده زتا سرنیکا کوم ولته حکمته چې ما پنیکا ور کوي د اغه مہر لا اله الا الله مقررش تاسو خپل تاریخ ګورې فندمن د سدومره قرباني د کلمې د پاره ورکو صحابه کرام فرمای خلکو به د مہر قصې کوي د فلان کی زنان دومره مہر د دومره طولې دي د پلان کی دومره د ټول زنانو مہرونه به یادش خود ام سلم په شان قیمتي به بشبهه اعلی ترین مہر د یوې زنانم نو چې د دې په نصیب کې كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله أو إسلام دي تميلوش دهشي <applause> زنانا بي كلاچه أم سليم مسلمان شو أبو دا مسلمان وابو تلها <applause> مسلمان خزو خاون وخاون أبو تلها ميو قيمتي إنسان دي تزنانا وي أبو تلها چرت سفر للاڑي ندينه يوزوي بيداش بیمار دغه سفر په دوران کې وی زوی وفاتش نو دو دوه قدرت فیصله و نن خاوندم کوټه رازیونند د بچی مفاتش د کوټو لژنانه راځم کړی چې زمما خاوند را روان دي څنګه مګي بنو وای ګری وانونا بنش کوی سترګي بنسره کوی ابو تلح زوی وفات د زوی د مرغنه ز خبروم بل څوک به نه خبروي کورته راغه دي د مخ کینه ځان برابر ک دول سنگار د زمانی مطابق ځان خسته جوړ ک ابو تل هراغه روټه وته کې خدله دي توي پوي ځنه نه په کور کې معمولی پسرې لا دړ نه راغله د خاوند راتلو ټی می لاسو کپړو خاغتړلې هغه غریب بهر هم پریشان اودل ته وګوري چا دا غریبته سمره تکلیف ته پریشاني ډبل شي زوی وفات مړې په کور کې پروت ما شو مړلې په کور کې پروت او مسلیما مزرو درد دیو خفګانې مو کله چې بوتل هر وټي خوړله خزوخه وندي مباشرته ش لدین بعد ورته زنانه وي و دې کلیک یې سره خلق دي او چاوله امانت ورک هغه خلق ته امانت واپس غواړي او دوی نور کوي منده ورته وای چې داخله خوڑېر بد کوي چې امانتي ورکړې دی واغیتي واپس غواړي خور دي کې ولي کې ساري دانه دې په کار چدي امانتي سار کې وای ابو طلحه احتسب ابن کا د اغازوی اجر د الله نه وګونه د الله امانته الله واخست صبر وکي الله اجر درکی نور ته اوسه چې تا مخکبه دراته وې نه مزه ګندکړم ټول رسول الله علیه الصلاۃ والسلام تراوس چې رسول الله علیه السلام به دا شکاروش رسول الله عليه السلام ورتسوي بارك الله لكما في غابر ليلتكما الله دي بيغانيش با ستاسو مبارك صحابي الكرام ايه فرماي الله رب العالمين الذين دين رستو دو دويتا سوزا من كلهم قراء طول القرآن قرآن, قرآن. د ام سلم ابو طلحه دغه قیمتي خلک ش تاسو سوچو که زمون خويند د میند ابو طلحه د ام سلم په دعوت مسلمان ش که ابو طلحه منسکای ام سلم ته اجر ملاوي کی که ابو طلحه دلاوت کوي که كا ذکر کوي که كا حج کوي که كا جهاد کوي که كا هر عمل کوي د ام سلم هيڅه پکې ولی د دې په دعوت نه مسلمان ش ته او خاوند مزګزار جوړ کچ سمره منزنه کوي د اغم اجر او ته تبم اجر ملای ته خاوند باندې ګیره پرې ده مهنت پېوکا الله تعالی راضی شه تعلم اجر درکې ته خاوند باندې زور راوړ چې خاوند د کور ته حرامې مړا وړه الله تعالیم اجر درکې مې نهستا خبره مې نه ستاره فرمایش مې نه او دوت هر فرمایش کې خود منزو ویناوت نه کی سحر پروت ایت نه را پاس رسول الله علیه السلام څه فرمایي رحم الله عمر الله دې په هغه زنانا رحم کی را پاس نه د شپې تهجود ته او خاون نه پاس خوب راځي خوب راځي او داوتو یې پاس وانذحت فی وجهه الماء لگیو بره والی او د مخاوند مخته وروغرزي او غره پاسي او تہجد کی الله دعوان د قافلینون او استل او رحم الله الله دې په دې زنان رحمتنا الناس ابو تلحنا او ام ام السلام د شي قربانای والا خلق جوش یورس کوړه د راغ ابو تلحرز الانو <سؤال> <سؤال> ومسلم توئیچو مسلم کور کې سشتکه نشته اغه ورته ویچو دوم رسیدي وڅډړی چې زما ستا او د دې بچو کی وي هرده بچي په ستريقه او دکه خود رسول الله علیه السلام جمعات کې ناس ته عرفت فی شوته الجوع چې خبرې کولې پدې خبرو کې ما ته ولګ معلومې ده ظعیف ظعیف لګیا زما نبي وکه دي او دلته بچي موغي دي نبي عليه السلام موغي دي او بچي موغي دي څوک به مخ کې کېږي اوس بچو خير دي ودکه انسوي ماته می مور आवाज وکي بچي دلته راش دغه وچ پینځه یا شپک کوونی وچو ډوډۍ ودر بش کپڑے را واغستل پټا داروټي پالو پټک نیمالو پټک تاو کړو نیمه زما د دې وګینه راتاو کړو نو ګرځیږي غاړه کې راتاو اچو چدا به يو سي محمد رسول الله عليه السلام تبي وركي ځکه ما ست تر عالم رسول الله عليه السلام صحابه سره ناس ته ځکه دا سه ودري دلم و راتوي ارسلک ابو طلحه ابو طلحه راو لګلې و ما ویلا وې به ټول عام خوراک درکړې وې وې ما ویل او وی راته وې زمخ کی صحابه ته ویل راځي چې زو ابو تل حق کړ نبی له سلام ما ته وې ته مخ کی ززمخ کی او غویره پس چې کورت عالم مرتمی ویل چموري رسول الله علیه السلام او صحابه ټول زمون کړرانه خاوند ورته وې سبکو خله کوی پختو ده کنه اودا پختو نه ولا ایمان چنبی عليه السلام او صحابه من کر راشه وا پس د دې زنوږي رواني ومن کر خسنشته چې دا ټول ماړش کیږي بس نو بیا ورته زنه ان سه وي رسول الله عليه الصلاه و رسول پويږي بس پرې ده خبرې وي من کر را لا واسوک چکور کی ترکاری ام السلام ورته ترکاری نشتا خوته غوړو هغه دبې د مشکو دبې بوم د غاړو پیسکو د غټونو ته سنخط دي وې دا راوړې رسول الله عليه الصلاه والسلام هغه ډوړې چې یو کس کارم پینکی آو پی اوی چې گزارو کیو دوه طریقې کسان بپېماړش وې د غوړو هغه دبې لاس کیو غوړی رالی په روټۍ باندې اچي او صحابو لور کې چې دا وال دا وال دا وال انست چاو ويل چې د خلک سومرو ان اس فرمای کدا پسوونه خلک و هم مړېدل خدانن راغلي اتیا کسان او اسي کسان اتیا ورن ماړشو او رټي او مغه حالت کی او چې کله موږ د غوړو ډبه کولاو کده مخکینه غوړي پکې لا زیات د الله رسول عليه السلام معجزات دا امي سليمه دا زمنګ ده من د مور وا دا د هر مور مرده قرباني ورکړه ابو طلحه یو خکل انسان اسلام ترابه همو مضبوط انسان یو سخي یو کرامت یو عزت یو اخلاقي انسان را, را. زمو مسلمان خور امورې ست په دعوت ست په وینا ستپل ځان خو ځولو دا ټول کور اصلاح کېدل شي دا بوکور کېغه مخامخ ګډ کې چې ټلویزیون لګېدلې ده دم ستاسو فرمایش تا و دوی ویلې چې دا و اړ پر دې کورونو تزي اوسو کې پر دې اوسو کې نه دي پلو وڑول خپل ټي وي راوړل دا ستاسو فرمایشه تړئ فرمایشونه کې دې منلې دي خدا نن د دین فرمای شوکا د دین دعوته چلاوه قربانی ورکې خويندو میندو اسلامي زمنګ نغواړي ستاسو تاریخ د قربانای نه ډک دې ډک د اولاد قرباني د خاوند قرباني د بزنانو په شوق ورکول هجرت شوروش مکه مکرمه نه مدینه منوره ته صحابه کرام هجرت کئ هجرت څه ته وای چې د کلمه وایو دی مستم څوک پری دی مکه کی چانه پری خدل هجرت دا شنو چل تتل لو ما زیو خوراکونه ن د لاري تکلیفونه پټ هجرت کی ی ابو جهل څوک هجرت تم نه پری ابو سلام رضی الله عنه صحابه مهاجر را روان شې وي خزه د ام سلمہ یوې پغې کی بچې د زوی سلمہ د اغنوم دغې دي ماشوم د مکه مکرامه معلوم خوړو د دې ته چ راورسېدل د دې زنانا اورو ناراله د دې شړی اوخ ابو سلمہ رضی الله عنه او وی وی ورته چې ټیک دا ته مسلمانې او خزدی مسلمان اغه خذا خور مونږ ته لدی نه درکړی چې دا, دا به ته پوه تنو نه په پردواله کوګرځی مونږ خپل خور ته سره نه پریږدم د چرت عزيزه دا درسره نه پریږدم خزېتی سار کړو د دې په غیږ کې ماشوم دي نو د سړي رو نه خبر د سړي ته به خبر شووم وی ویل بچې خو د پلار دی زنانه پښورل چې دا ماشوم موږ لراکه اغه ویل نه بچي مې دی راته پری دی وای راخ کړ اخ کی د سعودي رونو دا ماشوم رانه راخ کا پر اخ کلو کې د ماشوم لاس مات ماشوم رانه اQtGui واغست خاون هجرت وکړه په کور پاتوش خاون دم رانه جدا شو ګورو کې زم رانه جدا شو سحر چې بشو د قزیلبر عالم او کې بناستم او جړل بمه جړل بمه ما خامہ پورې بمه وچړ د ژړا ما یو خالوکړه مسلسل چې الله خواوند عمرانہ جوړاک او زو عمرانہ واغس یو کال پس زمنګ د کورن یو مشر اسمنګری دی کافر دی زیولی دلم چې دا جاری زمارونو ترا غوډیر غوسش چبدبخت خو خزانه خو ون سره وی خزانه مخاون تمپلکا او زوی مم ته جدا کر هم نشته ويرون مکافر خو لګنرمش راتوي ویل چې قاوند لزی لاړه شي اجازه تته هموږ درسره نوزو زکه دل تکافر بسکیږی موږ یا واسر روان شو چې څنګه روان شو اغه ماشوم ممراله داغه دا خاوند وروڼو نه راواغستا غیم را لره هجرت کوم د مکه او د مدینه په منس کې په هغه وخت کې واته ورزې لار او په دې ځنګل او په دې لار او په دې شاو یو کافر راغ اوثمان ابن ابي طلحنه می ده اغه راتلته د فلن کلوری وای مال اه و شتا په شان زنه نه او په دې لارو کې اواز سي کافر دی کافر زما غیرت تا نه مانی چې زما دا علاقي زنانه دي او جواز برواني زه در سره زم وي الله دي سره کی دمره حیات چولې چې در مديني پوری دم سره خبري ونه کړ او الله صله د لس ور کړ عثمان ابن ابي طلحه هم مسلمان د بیت الله چابیانی د دوی سره وی نبی علی سلام تی وانه غستل نه نه پوري دغه په نسل کې را رواني د حرم شریف د کعبه د دروازې چابیانی د دوی سا. روان روان مدینه ته ورسول مې راتول چې هغه مدینه دا ورزه ابو سلامه مې خوند مې لاو شوډونه یوزیش ژوند تیر ادا ابو سلامه د قربانۍ والا سړی jihadun wa marako ی اور اس کو ترہ غړير خوشاله او مرته لسنګ غړير خوشاله وي زنانا بیبی نن مده نبی علیہ السلام نے دعا ایستکړه دعا څنګه چې چاته مو مصیبت او رش تکلیف پر شي حادثه راش هر قسم مصیبت او دی اوئی انا للہ و انا الیہ راجعون اللهم اجرنی فی مصیبتي واخلف لی خیرا منها یا الله تدین مصیبت اجر راکا او تدین بهتریم غور او افضل راکا الله بوې خامخا تدین بهتر ورکی وې دعا و ما مې ذکره ابو سلمہ رضی الله عنه په وحت کې زخمیش هغه زخمې نخ کېدلو جنکدن حالت یو کله چې ددن علیه السلام دعا وکړه چې الله ابو سلامنا راضي شاو او د دې په نسل کې برکتونه واچو زه محمد رسول الله تعالیٰ راضیما روحت هو تسترج ول رسول الله علیه السلام باندې کړه جنازه په کول چې کله جنازه ته رسول الله علیه السلام وتره جنازه کې به عام نبی له سلام سره تکبیر کړه کړه ابو سلمہ باندې یو تکبیر دوا درې څلور دعاګانی پنځه شپږ او اته نه تکبیرو نه تکبیر جنازه په وکړه صحابه کرامو ته مخرا وړو چې ګوره غلط شوم نه يم دا نه تکبیر په ما وکړل ولی ابو سلمہ جمر قربانې ور کړې دي په اسلام کې جداد الزر رضي الله عنها دامي وزنانا وخزا زاد خسوا دخاون قرباني بياد بچي قرباني نخاون تمي وفات شاغ دعامي ويلة كما ميز ذكر وچ إنا لله وإنا إليه رأي أرجع سر خوب خو كتاسر مي غصوش لا ولا تبا